سلامونه دوستانو، تاسو ګورئ ویسا خان سکلز یوټیوب چینل او نن به تاسو ته په دغه ویډیو کې ښایم چې څنګه کولی شو چې د ټلګرام چینل جوړ کړو. یعنې داسې چینل چې څنګه موږ د هغې څخه پیسې وګټو او څنګه کولی شو په ټلګرام کې دا چینل جوړ کړو او څنګه د پیسې شرایطو ته برابر کړو. نو د دې دپاره چې تاسو د ټلګرام څخه پیسې وګټئ، لومړی یو اهم قانون چې د ټلګرام دی برس پوره کول دي. ټلګرام د نورو پلیټفارم په پرتله ډېر کم سبسکرایب، ډېر کم اصول، عادي اصول لري. د مثال په ډول یوټیوب کله چې تاسو منټایز کوئ، تاسو باید 4000 ساعته واچ ټایم پوره کړئ چې دا ډېره غټه خبره ده او څنګه زر سبسکرایبرز. نو همداشان فیسبوک هم اوس وخت کې هغه شرایط لري چې دوی انوایټ پروګرام فعاله کړی دی، دوی خپله دعوتوي، هغه ډېر سخت دی که نه. او همداشان ټیک ټاک چې 1 میلیون ویوز باید ولري، 10,000 فالوورز ولري، یو څه اندازه هغه سخت دی د ټلګرام په پرتله. ټلګرام ډېر اسان دی او ډېر په اسانۍ سره موږ کولی شو چې له ټلګرام څخه پیسې وګټو. هغه څنګه راځئ په دې ویډیو کې راسره وګورئ. هر څه دمخه به تاسو په ټلګرام کې څنګه وکئ، یو چینل جوړ کړئ. هر کله مو چې چینل جوړ کړ، تاسو به یو داسې ټاپک انتخاب کړئ چې هغه خلک ګوري، هغه ته خلک اړتیا لري او خلک هغې دپاره چینل ته راځي. نو تاسو هر کله چې دا ډول ټاپک جوړ کړ، نو تاسو ته مونټایزیشن خلاصیږي. کله خلاصیږي؟ کله چې تاسو په دغه وخت کې زر سبسکرایبرز پوره کړل. تاسو به زر سبسکرایبرز پوره کړئ، هغې وروسته به تاسو ته مونټایزیشن خلاصیږي. ځینې ملګري وایي چې ما زر سبسکرایب پوره کړي دي، مونټایزیشن خلاص شو، خو موږ ته اعلانات نه راځي. اعلانات ولې نه راځي؟ د هغې عمده ستونزه دغه ده چې یو ټلګرام چینل دغسې وي چې خلک مشهور فیسبوک پاڼې لري یا کوم نور سایټونه دغسې د فیسبوک په ډول لري چې هلته یې لینک شیر کړي یا په ټلګرام چینلو کې نور ملګري ورته شیر کړي، نو د دوی سبسکرایبرز په یوه ورځ کې پوره شي، دوی ته مونټایزیشن خلاص شي. مونټایزیشن ته اپلای هېڅ هم نشته، هغه په اتومات ډول خپله خلاصیږي. نو کله چې مونټایزیشن خلاص شو، هلته دوی وایي چې موږ ته همدا اوس پیسې نه راځي. پیسې ځکه نه راځي چې تاسو هلته باید حد اقل یوه نیمه میاشت وخت تیر کړی وي. مشکل نشته که چېرته ستاسو سبسکرایبرز په یوه ورځ کې پوره شول، هېڅ پروا نه کوي، خلک به انتظار کوئ. او سره د دې که بیا هم نه راتلل، ستاسو سبسکرایبرز باید لږ نور هم لوړ شي. فار ایگزامپل 1500 ته باید ورسیږي. همداشان تاسو چې کله فعالیت کوئ، تاسو ته په همغه اندازه د سبسکرایب مو زیاتیږي او انشاءالله تاسو ته به یوه ورځ اعلانات خلاص شي. اعلانات څنګه خلاصیږي؟ پیسې څنګه ورکوي؟ اعلانات هغه وخت خلاصیږي کله چې ته هر وخت پوسټونه کوې، ستا ټلګرام چینل فعاله وي، فیک سبسکرایبرز نه وي ورته اخیستي، او په څنګ کې دغه ستا پوسټونه چې دي دې ته ویوز راځي. فار ایگزامپل تاسو خپله هلته چې کله د ټلګرام چینل خلاص کړئ، تاسو ته په اتومات ډول هلته ویوز راځي، تاسو خپله لاندې کتلی شئ، هغه ځای کې به یې ګورئ. نو کله چې تاسو ته دغه ویوز راتلل، د دغه ویوزو په مقابل کې تاسو ته ټلګرام پیسې درکوي. هغه ویوز کوم چې راځي، هغوی ته ټلګرام یو اعلان ورکوي. هغه اعلان چې کله دوی وګوري، وروسته ستا ټلګرام چینل ته ځي. هر وخت کوشش دغه وکړئ چې مهم ټلګرام چینل جوړ کړئ، مهمه موضوع راواخلئ، ځکه مهمه موضوع خلک ګوري، که هلته اعلان راشي دوی صبر ورته کوي، اعلان ګوري. نو کله چې اعلان وکتل شو، تاسو ته د اعلان په مقابل کې پیسې درکوي. ټلګرام څه ډول کرنسي لري؟ ټلګرام یو ډول کرنسي لري چې د هغه د ټون په نوم یادیږي. نو ټون دغه ډول کرنسي ده چې یو ټون بعضې وخت له 10 ډالرو سره معادل وي، بعضې وخت له 8 ډالرو سره، حد اقل تر 6 ډالرو پورې راځي، کله مخکې ځي کله وړاندې ځي. ټون له 6 ډالرو څخه نیولي تر 10 ډالرو پورې قیمت لري. یعنې که چېرته تاسو په خپل ټلګرام چینل کې یو ټون وګټلو، نو تاسو 10 یا د 6 څخه لنډه دا چې تر 10 پورې ډالر تاسو وګټل. نو څو یې چې درکړل د دې په منځ کې، کله وخت هغه ټون قیمت 10 ډالره شي، کله 11، کله 8، کله 8.5، 9، نو دا ډول راځي. تاسو د دې په ذریعې سره کولی شئ چې دغه ویوز راولئ او تاسو دا ډول پیسې وګټئ. نو دا ډېره زبردسته طریقه ده د پیسو ګټلو، ځکه ټلګرام خو یو عادي سایټ دی، هر څوک کولی شي د ټلګرام اکاونټ جوړ کړي، هر څوک کولی شي چې په ټلګرام کې چینل جوړه کړي. نو تاسو ته به اوس همدلته ټلګرام خو اسان دی، یوازې تاسو خپل نمبر ورکړئ، بس نمبر ته مو کوډ ځي، هغه کوډ ورکړئ، 6 عدده که 15 عدده کوډ دی، هغه به تاسو ورکړئ. نو کله مو چې هغه ورکړ، تاسو ته ټلګرام خلاص شو. کله چې تاسو ته ټلګرام خلاص شو، نو تاسو به په ټلګرام باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو خپل ټلګرام ته داخل شوئ، نو دلته تاسو ته دغه لاندې ځای ګورئ، دلته یو د قلم په شان نښان دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. هر کله مو چې دلته کلیک وکړ، نو دلته تاسو ته پاس 3 اپشنه راځي، ګورئ، نیو ګروپ، نیو کنټاکټ، نیو چینل. نو تاسو به ګروپ نه جوړوئ، ښه دا یاد لرئ، تاسو به نیو چینل جوړوئ. لاندې وګورئ 3م اپشن نیو چینل. نیو چینل کې تاسو ته لومړی اپشن راځي چینل نیم، یعنې چینل ته څه ډول نوم ورکوئ. مثلا
د مثال په ډول زه یو نوم ورکوم چې ویسا. کله مې چې دغه نوم ورکړ څنګ کې د ګیلرۍ نشان ګورئ هلته به تاسو یو تصویر ورته راواخلئ. نو تاسو وګورئ ما دغه تصویر یوازې د مثال په ډول راواخیست. دلته دغه زه اوس ورته ثبتوم. کله مې چې دغه ثبت کړ لاندې مانه ډسکریپشن غواړي، یعنې د خپل چینل په اړه وضاحت ورکړئ چې تاسو په خپل چینل کې څه کوئ. زه مثلا وایم ما دغه یو ډسکریپشن ورکړ وی پبلش ټیکنیکل ویډیوز. هغه وروسته تاسو په دغه پاس کونج کې چک نشان ګورئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړ دلته تاسو ته دوه آپشنونه راځي، دې ته به ډېر پام کوئ. یو پبلیک چینل دی، بل پرایویټ چینل دی. نو که چېرته تاسو دغه دوهم آپشن کلیک کړ، تاسو پرایویټ چینل جوړ کړ، نو تاسو هیڅکله له دغه چینل څخه پیسې نشئ ګټلی. نو تاسو به څنګه وکئ، لومړی سر کې به پبلیک باندې کلیک وکړئ او پبلیک چینل به جوړ کړئ. وروسته لاندې دوی وایي چې د ټلګرام دپاره یو لینک جوړ کړئ، یعنې ستا دغه د چینل دپاره چې کله ته دا لینک له خلکو سره شریکوې هغه نوم به ورځي. زه مثلا دلته دا لینک جوړوم ویسا خانز 1 2 3. نو دغسې یو ډول عددونه به ورکوئ. هلته زما نیم اکسپټ شول، دې مخکې نه اکسپټ کېده، یعنې نه منل کېده. پبلیک ته به چینل واړوئ، که پرایویټ کوه پرایویټ په پرېږدئ، پبلیک ته به یې واړوئ. کله چې پبلیک ته واوښته دلته به چک علامه باندې کلیک وکړئ. دلته تا ته وایي آر سبسکرایبرز، یا چې تاسو څنګه وکئ سبسکرایبرز ورته راولئ. نو تاسو کولی شئ چې دلته دغه سبسکرایبرز څنګه کوئ کلیک کړئ او دغه ورته راولئ. د هغې وروسته لاندې کوم غشی علامه چې ده هغې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په هغې باندې کلیک وکړ تاسو وګورئ ستاسو ورته سبسکرایبرز شول. تاسو به په دې ډول دلته دغه ټلګرام چینل جوړ کړئ. هر کله مو چې دغه جوړ کړ نو وروسته تاسو ته د وخت په تېرېدو سره دلته چې کله دغه ځای ته راغلی دلته پاس 3 ډاټس به ووهئ، سټټسټکس باندې چې کله کلیک وکړئ نو دا اوس په دې ډول دی. ښه، د هغې وروسته به دلته په دغه کونج کې تاسو ته یو مونیټایزیشن آپشن ښکاره شي. د څنګه تصویر کې تاسو وګورئ دلته زما بل چینل ته خلاص شوی دی. نو دا ډول مونیټایزیشن آپشن به څنګه شي تاسو ته خلاص شي. کله چې په هغې باندې کلیک وکړئ تاسو به خپله ووینئ چې د ټلګرام کومه کریپټو کرنسي چې دا هغه ټون دی. نو تاسو به ټون هم ووینئ، د ټون لاندې خپله ډالرو قیمت هم ورکړی وي چې کله تاسو ټون وګټئ نو په دې ډول تاسو کولی شئ چې له ټلګرام څخه پیسې وګټئ. نو که ویډیو مو خوښوي ویډیو در سره لایک کړئ، زموږ همدغه نوي ویسا خان سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د داسې نورو خوندورو ویډیوګانو لپاره له موږ سره پاتې شئ. انشاءالله تاسو ته به موږ خوندورې ویډیوګانې راوړو او تاسو ته به یې خپروو په پښتو ژبه کې او تاسو زموږ له ویډیوګانو څخه کولی شئ په کافي اندازه ګټه واخلئ. له نورو ملګرو سره یې حتما شیر کړئ. تر بلې ویډیو مو په رب سپارم. الله په امان ښې شپې ښه وختونه.